বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। রাজু বিয়া এক্স প্রোগ্রামটা নন বিয়া এফ লজিক্যাল ফাংশন মানে কার কো দা সক জরির জিয়াদ কার কো বদি মানে ফোকাস কো জিদা ডের মুহিম না মুখতালিফ মিসাল না কার কো মুখতালিফ জাইন গিদা বকারি গিদাস পর নরস কো ডেটাবেস মানে কার কো না সুমরে ও খস্তম নজম ডেটাবেস খলে গিশতা সু তিকরার কড়ে আও কুনিং কড়ে আম কোলা গুনা না নন জরাজমা एवढा काही कोणी सिस्टम जोडव ना मसल तिथे दोन दोन हजार वाघ असत दोन हजार दामे मर्ज आणि ते मुली कशी कम्प्युटराइज सिस्टम फॉर इंग्लिश language in IRC. The English system para da kama IRC system chile gora ha English ke system da IRC kono mane Cambridge judai da no judai de da parta sanga yo computer system pro le shi da ne size card korta tal tarazam ni kama student name da go to liko student name likama udatta likama che class save and list the velikum fees dagana list the velikum che discount aw dagana list the likama net fees sai shwa tin list the likama sir this system ga IRC system la de har kitab che de da dri test le او پینځه کویز لري کویز شل نمبر لري او ټیسټونه سل نمبر لري لیکم کویز 1 کویز 2 کویز 3 کویز 4 کویز 5 صحیح شو او ټیسټ 1 ټیسټ 2 او ټیسټ 3 دا وښه مې بیا لیکم نت مارکس یا لیکل شي پرسنټیج لیکل شي صحیح شو پرسنټیج چې ویستو داغه نه بعد ته کول شي ریزلت ګریډ معلوم کی چې کم ګریډ کې دی ریزلت پوښ په خبر باندې او دا چې معلوم کو او ښه نیو فیس دا کوم ویلو خیر دی نیو فیس سو بگی زې نیو کلاس او داغه فیس 100 روپے دے دس رزم کار نشته دے بس دا کوم کار کو دے سوشن باندې دا مې سلیکټ کړو دا زه کته کار کوم چې دا اوس پرکټیکل خلک استعمالي وي دا سیستم شته دے پاکستان کې اندل خلک استفاده کوي یو کس ته اسلام نه مي بل خان دے بل جن دے بل سلام دے دا ټول لیول 4 کې داخله کړل ده ال 4 یا لیول 4 مشکل نشي یو شی فی 100 روپے ته چې مساوي کې چیرې دیږي کې دا مساوي شي دو ال 1 سره صحیح شو کومه ته ماته وي کچې شي دا دې 500 روپے فیس کما اف کچېری اندازې مساوي شو بیا ال 2 سره نو کما ته ماته بیا وري کې 500 روپے فیس کما اف کچیر بیا هم دا غزای مساوی شو چی سره ال 3 سره نو کما ما ته بیا وګی ک 500 روپے صحیح شو او کما اف کچیر بیا هم دا غزای مساوی شو چی سره ال 4 سره بیا ما ته سوري ک 500 روپے کما اف کچیر بیا دا غزای مساوی شو چی سره انټنسیو سره انټنسیو سره نو کما ما ته وګی ک 100 روپے 100 روپے دا غزای روپے فیس دی او کما اف کچیر دا زې ما سوي شي په چې سره اډوانس 1 سره نو کما ته ولي کچې د دې یو نیم زره فیس ده او کما اف کچې بیا دا زې ما سوي شي چې سره اډوانس 2 سره کما ما ته ولي کچې د زره د فیس ده او کنا صفر اور ما ته یو دوا درې سلو پنځه شپ وو انټر کلیک کړه دی باندې خوشې دا سلیکومه تر اخیره پر کنټرول دی پلیټ کوم
নশো করছেন দা এল ফোর মেডিকেল এখানে স্পেস মেডিকেল তেমন দেওয়ার করে হতো কোর দেন দা এল ফোর দা দিতে পারে স্পেস ওয়ার কি আমরা সে স্যার ডাইরেক্টলি কেমন আছে এল ফোর নোট বি ফিস ওর বেশু না আল তুমি স্পেস ওয়ার ওয়ার করে দিলতে স্পেস ওয়ার স্পেস মেডিকেল খতম করতে না মাস আইশ ডিসকাউন্ট মে করোড় পঞ্চাশ রুপিয়া ডিসকাউন্ট কভার দেখাল বলে ছিল ডিসকাউন্ট রাখা নেট ফিস খোর তো মালুম আছে যে আসলি ফিস না বাকলা মন্তিকা ডিসকাউন্ট দেরি কিসা খালাস আসবে দাম তো রাখি রিপোর্ট দিতে হবে বিয়া আজু দাম কাসানো আওয়াল কুইজ কি দায়ও চলি লাস নম্বরে ওড়ে দেবল চলি পিনজল লাসে ওড়ে দে দেবল দো লাসে ওড়ে দেবল দেয়ার লাসে ওড়ে দেবল শালি ওড়ে দে দাগালা নিমিশ শালি ওড়ে দে দোয়েম কুইজ কি দে দোয়াড়ো মাসালান দে চলি শালি ওড়ে দে দো পিনজল লাসে ওড়ে দে د تلس یو لري او د بیا شلی یو لري دی بل کې د تلس وړي دی د تلس وړي د سوار لس او د شپارس دی بل کې د شل وړي دی د دولس د سوار لس د پنځل لس دی بل کې د تلس وړي دی د شل وړي دی د تلس وړي دی او د ات وړي دی ټیس کې سر نه د نوې نمبر یو لري سر نمبر یو لري د نبی یو لري د اتیا یو لري او د انبیا دیبل کې ټول ډیر درس ویلو سلسله نمبر یو لري دیبل کې د بیا چې دی نبی یو لري د کې د اتیا یو لري د بیا یو لري او د سل یو لري اوس پرسنټیج معلوم وو پرسنټیج باندې پر اسانه خبر ده دا سو ټیسټ دی دا ټول نمبر سو دي د مجموعي نمبر اصلي 3 ودې د 3 سمونو نو سو نمبر وړي هغه معلومات نشه معلوم دي دا بل د پنځه کویز چې دي دا ار یو کویز نمبر نه نو سو دي شل سو کې دي سل نمبر نو ټوټل معلومات سو شو سل ور سم نو که چې د فیصدي معلوماتو تاسو ته وایي چې ما ساوي د سم کولی شي دا سمولي کې لیک زره خرازي او که سمولي کې ما ساوي دا ټول جمع کې بیا څه غلط راځي ځلیک ما ساوي سم جمع کا دا ټوټ دا د سټولم سره کولای شي ټول جمع کا دا چې جمع کړو ضرب کا په سل باندې تقسیم کا په سلو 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 ټوټل مارکس دي ضرب سل تقسیم سلو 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 مرو نه سل فیصد ماته وایسا خو شوي انټر کلیک ماته دې د فیصد یې سو دابل اسلام دا ور سلیکټ کا اخیری د بوله کنټرول ډی نن تاسو د 50 یا 50 د نه 50 د واتي 50 کچې یو کس ودا غلط دی زنا ټول د درې نمبر خو مسلسل کوي او دا بل ټول شل شل کوم ګور سل کې سبا واسي کنه واسي صحیح شو په سړي طریقه باندې هکو شو په سړي سبا واسي دا یې طریقه وا نو سورې دا بل نمبر څنګه دا دی کریډ معلومه او تم کچې لري کچې لري دا لوی یا مساوی خوش په خبر باندې د سیم کول شي او یو بل فنکشن د مون سره د میکس مین په تو باندې صحیح نه او دا د سیم کول شي دا د سی وخت لري دا ټول د سی سورت کې لسی د سی دا د سی سورت د تر شي راځي آسان خبره لارج ټو سمال ته وي سورت لارج ټو سمال دا اول دی دا دویم دی دا دریم دی دا سلو ته تو لیکه ایک ریټ تتولیک دیگریټ تتولیک سیګریټ او تتولیک دیگریټ خپل لاس باندې کول شي فنکشن استعمال کړو په دې پوه شو کنه شرط هم ډول کړی هیڅ مشکل نشته یو چې دا دینه زیاته وي ایګریټ ورکا کم وي بیګریټ ورکا سیګریټ ورکا تر اف چې موږ وویل ولر تم سره ولا فنکشن دا د هغه پر په نوم باندې لارج هغه په نوم باندې خوش وي ما ساوي زه تم چې لارج دا لارج واخله په دا ټول کې نه دی په دې ټول کې ما ته اول لارج خو سو دی سو نمبر دی اول لارج دی بیا هم څه راځه او ته وایې چې دویم لارج ما ته وخه دویم لارج صحیح شو بیا راځه ګور دویم نمبر دا شو ګور ها دریم لارج ته خو دریم څوک دی خو لري کی چې یو لک نفر دی پر یو لک نفر دی دریم لارج وای پنځه دی شر پنځه دی لارج باندې ورته
نقول أول المراد وين المراد اللي من أرضات تشيشو سيدا نو دادي بدي دن روستا زي وقل سادة وان مثال كار كوما دا دل دا ميشا مغلي كو يو دوا دري سلو اي دي نمبر لكو زو ام چيزو كلا نمو لكو خبال اي دي نمبر ريش يو دوا دري سلو اتو نمبر سنگ مغلي سنگ جو دوارشو اكسس پرونام كي مغلي لرو چكلا يو فلتر تا اي دي واخلي اي دي دفل كابشن تاتم لكي اوغا دا نمبر واخلي اغا تخبال يو دوا دري نمبر ركيش كلا لكي ويكسل كي بسي نشتغي دلته به تخپل یو دوه درې یا سریز نمبر ولیکم زه هم چې زه خپل ورته داسې غواړم چې ولیکم سټوډنټ آی ډي صحیح ده سټوډنټ نیم او کلاس یا پروګرام زه چې کله لیکم دلته اسلام خپل دلته چیرې شي یو ری شي او دا کپاقه بېرته صفر شي دې ته ویل کېږي اټو نمبر موږ اوس څنګه کولی شو چې هاو ټو کریئټ اټو نمبر ان اکسل هاو ټو create auto number in excel that is the button to select row the id field na re da pa ko ma larma da فارمټ دا مو فارمټ باندې کلیک کړو او کسٹم ته لاړم دې کې ځینې کوم ټایم چې سیمی کالن کوټیشن کې کوم سټوډنټ آی ډی سیمی کالن کوټیشن بیا سیمی کالن دا دې لپاره لیکم زه و ټایم چې کې دې فیلډ کې خلق ار سبي کې تر ماته شیرولې دا یو فارمټ دی سټوډنټ آی ډی باندې تر وای اوس په چیا نشته کته یو لیکي دوه لیکي خو به نمبر رقم نمبر ځینې کوم ګورم یو هو بخي صفر زلي كم دلتا صفر صفر هر رقم نمبرنا بخنا والما صفر زلي كم جبال صفر ولي كم هذا شيء رازي ستون تايدي رازي ما صفر ولي كم تخا شيء رازي ستون تايدي رازي نوز سوى طويم داغا تلان دي رازما فانشان استمالو ما سايو تم كچيري اف كچيري داغا ستون تنين كنا دي چا چشه نو ولي كري خاليو دا ډبل کوټیشن ته د فیسه معنا ورکړي خالی و نو ته کاما تم ما ته خالی راوړه اف ټرو او کنا اف فالس لیکلو وکي نو به دا سټوډنټ آی ډی واخلا جمع کور سره یو سټوډنټ آی ډی کې شي صفر دی کنه صفر سره چې یو جمع شي یو کی کنه نو کاوس باندې انټر کلیک کا اوس هیڅ یم نشته دا سره کوم لاندې کنټرول پلیز وکړئ زه چې کله مجاهد لیکم یو شاګرد دا کوي اسلام وی د چې راځي تم سلام بل شاګرد دا کوي ولی بل شاګرد دا کوي علی بل شاګرد دا کوي نه دا علی به تلاړ نمبر څه شو اوس په خبر باندې کلاس چې وی دا دی 80 وای دام دی 80 وای صحیح شو دام دی 80 وای دا غدي تاسو نمبر کله ته ځو ته لیکم چې جمال اجمل وینه سلام ټول نو نام سي مخې سبا کومل استوډنټ هېډ وی لیکل کرا ته ما را ختم را لږه ډبل ځای دا هغه تم چې په دې استوډنټ هېډ یو فارمټ هم ورکا فارمټ دې لپاره او چې چې دې کې سوکسه کړ لیکي ته ما ته استوډنټ آی ډی راوړه هم دې سي خلق ته بخکاري استوډنټ آی ډی اصل نن دغه ویلی شو دا صفر دی استوډنټ هېډ ځان صفر صفر دی دغه خالي اصلي ویلی صفر دی خلق ته خیس استوډنټ آی ډی پوښمه دلته دا څه کې ډیفاین کولای شي ولادي په پارچ کې ټیبل کې وسی خره دا څه لیکولای شي دا څه لیکولای شي دا څه لیکولای شي مشکل نشته دی دا دی بل په دې باندې ان شاء الله پوښمه اوس راځو یو بل خسته غو مثال کار کو ډېر خوندور مثال د کورس ډیټابیس په برتاس دا څه دی بار کار کو تاسو یو انسټیټیوټ ته ویدارې ډیټابیس جوړوي هغه باندې پوښي دا زه می سلیکټ کوم دونه ځای بیم دمش کوم لیکي چې سمپل ډیټابیس ډیټابیس فور آی ټی انسټیټیوټ دلته ځلې کوم سټوډنټ آی ډی صحیح شو سټوډنټ admission date
சரிஷ்மா ஸ்டூடெண்ட் நேம் வகலிக்கமா end date சைஷ்வா இதில் தக்கதாக சிஷியோ ஃபாசிலோ கவர் பிதாபகையோ டேஷ் கவர் போஷ் பகவர் மன ஈ டேட் ஸ்டூடெண்ட் நேம் பியம் உத்தரிக்க மச்சி கிளாஸ் தீபசை பேசரிக்க மட்டி டியூரேஷன் ய கிளாஸ் டியூரேஷன் கிளாஸ் டியூரேஷன் வியோக சிரிக்கமா ஸ்டூடெண்ட் நேம் சைஷ்வா வியாதிக்கமா கிளாஸ் சைஷ்வா வியதாக ஃபீஸ் சிரிக்கமா பல் தெரிக்கமா ஜே டூ டேட் டூ டேட் டூ டேட் நிகமா லிக்கமாச்சி கிளாஸ் இஸ் ஃபினிஷ் ஆர் நாட் டைம் இஸ் ஓவர் ஆர் நாட் எரிக்கும் ஸ்டூடெண்ட் ஹாஸ் டைம் ஆர் டைம் ஆர் நாட் சர்தாரிக்கும் چې شاګرد اوس موږ سره وخت لري کنه لري وخت پر شوه دی پاتې دی سره هم سن نام سلیک اول خدل ته راځم هغه ټو نمبر ورکوم ورته صحیح ده دا نه پاک لاړم دغه ځکی لیکم ورته چې جن کسٹم فارمټ کې ورته نو سیمی کالن پرشن کی سټوډنټ آی ڈی سیمی کالن کو اکوریشن سیمی کالن ولته موږ کیسه ته مساوی اف کچیری دا زی مساوی شو خالی سره کامتم خالی لولا او کنا دا سٹوڈنٹ آئی ڈی واخلا جمع کر سره یو اوس باندې دا مسلو کا در اخیر کنٹرول دی شاگردان دا اغلو دوی سلور نفر او سلور نفر دا اتن میاشتی پلسم تاریخ بانی سو رو دوازر شپارس مم سر داخل اوڑا دا میاشتی کے پانو دی سر رمان او دا کلاس کلاس دلا پا دا اتمی میاش دی دینزوشتم تاریخ دوازر و شپار اسمان دی کلاس دیوریشن سو رزی دی سو رزی دا شاگران دلتا درس وی موسانا ما ساوی مونگ یو فنشن وی لیو کنا دیت یا یو فنشن کلک سٹارٹ دیت یا اڈمیشن دیت کاما کلک اینڈ دیت کاما ما تشیو خیر ڈی ڈے دا پنزل لس ورزی دے کلاس ڈیوریشن سو دے پنزل لس پنزل لس پنزل لس ورزی زکا پو لسم شروع شو پنزوشتم خلاسی گی نسو رز درس بیس شاگر دا بی پنزل لس ورزی کو دا بازی فنشن دیر مهم دی خمون تاس نمسی رو نکاری بل خبر دارا چی دا غیسو شاگران نور بی دا شاگر دا دوی دا اتم میاش دی پا اول تاریخ دوزار و شپارس بانی درس شروع کرد او دوی کلاس ختمی دلا دا اتم میاش دی په شلم تاریخ 2014 باندې اول خدا معلوم چې سورې کلاس ودې نو نه سورې که زه وتم چې په یوشتم باندې ختمې دلا نو زه راځم کې کوم چې یوشتم باندې بیا سورې کې شل شل ورځې کې دې کلاس دیکھی یو مسلم اسلام خان جان جمال سلام کمال سرباز او وحید دا کسان دا کسان ټول موږ سره ډی ای ټی داخله کړو او دا کسان موږ سره ټول شي داخله کړو سی ای ټی د دې فیس ټول زر وي فیس خو فنکشن است نو ساري اف کچې دا مساوي شي د ډی ای ټی سره کما 2000 کچې دا سه مساوي شي د سی ای ټی سره کما زره باندې او کنه صفر دلته ودی صحیح شو اوس دا خلک مو سره وخت لري کلاس پر شوه دی پاتې دی نه دی پاتې درس ته ورک کوو نه کوم دا مال مو سره سوال سره ما ساوی او تم اف کچې دی
دغه د نن تاریخ نه دی ټوډي نن تاریخ تیر وسی زیات وسی لوی وسی یا مساوی وسی د دغه تاریخ نه د انډیټ نه نو قیامت ته ماته وایي چې نو ټایم ټایم از فینیش هی هاز هیز ټایم از فینیشډ صحیح شو او کنه ماته ولیکه هی هاز ټایم ټو سټڈی کاوس بند دا د سلک د اخیره پورې دا کسان وخت لري هیز ټایم از فینیش ولی فینیش ځکه نن څومره تاریخ دی یوشتم تاریخ دی او د اینډ ډیټ کوم تاریخ دی د دوی کوم تاریخ اینډ ډیټ دی پنځه ویشتم او نن یوشتم تاریخ دا وایي هی هیز ټایم ټو سټڈی دی وخت لري چې درس وایي نو که موږ دا معلوموي چې اړیو شاګرد تاریخ بل وګورو دا وګورو دا ډیر مشکله ده کمپیوټر کې واچو خپل دوی چې د وخت پوره دی او د وخت پوره فقط یو ځینې کار چې کوي اف ټو کلیک کړه فنکشن په اپلای کړو بس هر ورځ دا کار کوي ځکه هر ورځ ټوډي تاریخ د خپل اخر ځان ته نو که زه درته تولې کوم ور دې تولې کوم چې د دې یا مثلا د تولې کوم چې د دې د اتمې میاشتې په نسن تاریخ وزر شپارس باندې پورې کړي ډایرکټ مات سره هیز ټایم از فینیشډ او که ټولې ولې کوم چې مطلب بغیر دیوالک نه چې دې د اتمې میاشتې په او دیرشم تاریخ باندې 2014 باندې پرې قیمت کړو د دې خو د کلاس ډیریشن شل ورځې دی او د دې شل ورځې دی د دې نه مش ورځې دی او دا ټول وخت لري فقط د یو کس وخت نه لري ځکه دا اوسنی تاریخ ته ګوري اوسنی تاریخ خو کتیر مستری نه کنه تاریخ تیر وسی د دې اینډ ډیټ نه وایي ورو دا وخت پوره دی او کتیر دی ته سوي وخت پاتې دی دا دې پدې او سورز وخت پاتې دی دا څنګه سورز په وخت پاتې دی چې موږ سره درس وي سورز په دې تیری شي دي دا څنګه موږ مال وایو صحیح مساوی څه چلو کا د تا ان ډیټ نه نه دی وخت له منفي کا ټوډي تاریخ کاوس باندې انټر دا سره کړه دې اخلو پر ځای کنټرول دی وها او د جنرال نمبر انتخاب کړه د دې کور سورج په څلور وخت دی نه ورځې ده صفر ځکه نن یو شتم تاریخ دی او که زه ټول کوم چې ده په شل د اتم میاشتې په شل 2014 باندې خلاصې ده ما څه وایي دا منفي یو ورځ دا د قرضه راځي موږ دا لپاره به موږ فارمټ هم ورځي دا سلیکو لارښ دا څه کې جنرال فارمټ او فارمټ لارښ مور فارمټ کې نمبر کې نه دی دا فارمټ دا واخله صحیح ما د سیمه پلیس زیرو کوته اوس موږ معلومات کیږي شي دا سور په دې معنی چې په دې باندې وخت یې شوې ده او هغه څه معنی چې تور په دې معنی چې دا وخت لري ان دا شاته زمونږه په تاوان دی پوه شوې دا شاته شاګرد چې دی زمونږ په تاوان دی او دا بل شاګرد زمونږ په ګټه باندې دی پوه شو په دې باندې دونه پسې زوونه دا استاد د نن ورځې درس